السلام علیکم. د زیاتو کسانو سوال دای چې موږ مطالعه ته کینو سټډي ته کینو خو کتاب تم ځړه نه لګي. یو پیج هم د کتاب لا کتل نه یو خوب را باندې زور ور شوی او یا را باندې سم سقالت جوړ شي چې دا کتاب کې دوه بار توز د قشانت کې اکثر زمونږ دماغ نور پروډکټیو کارونه ته فروټفل کارونه ته مفید کارونه طرف ته نه په توجه کیږي باندې نو دا ولي دا سیمونږ کم قسمه سټپس اغستې شو کم چلونه کولی شو چې مفید کارونه ته چې په کم کې مونږ ته فائدې فروټفل او پروډکټیو کارونه طرف ته زمونږ د دماغ مایل شي مونږ ورته مایل شو. نو ګوره تا ول په خپل دماغ باندې ځان پوهه دا ټول کارونه کومګ راوالو کنه نو دا ټول کارونه بتاویږي د یو هارمون نه غیر چا پیرا کدا تا په خپل کنټرول کې واغستو ته یو قسم لیول شي چې دا ستاسو نفس ته دا کته په خپل کنټرول کې واغستو نو ته مفید کارونه طرف ته بیا تلی شي ته فروټفل کارونه طرف ته تلی شي پروډکټیو کارونه ته چې ستا پکې فائدې تا له فائدې درکولې شي هغه طرف ته تلی شي. د دې هارمون نوم دی ډوپامین او دا کومه طریقه چې ارزه خیمه دې ته ویل کېږي ډوپامین ډیټاکسیفیکیشن یا په شارټ کټ کې ورته ډوپامین ډیټاکس وایي. ډوپامین دی یو هارمون او دا ګوره هارمون څه ته ویل ځان په هارمون پوهه که هارمون ستا په وجود کې دننه چې ستا د دماغ نه یا په وجود کې چې په نورو ځایونو کې په کوم ځای کې چې ګلینډ زی د هغې نه اوبه خارجېږي ستا په ګردو د پاسه ګلینډ زی د هغې نه اوبه خارجېږي ستا په دماغ کې ګلینډ پیچوټري ګلینډ د هغې نه اوبه خارجېږي. دا داسې قسمه اوبه چې دا ستا په وجود کې خاص کارونو کولو دپاره. مثال کې طور پر ته چې خوراک وکړې ستا شوګر لیول ستا په اینه کې په بره باندې وخیږي صحیح ده. د دې شوګر لیول راکوزولو لپاره یو هارمون خارجيږي انسولین د پنکریاز نه د معدې سره خوا کې ګلینډ دی دا غي نه خارجيږي نو دا یو کار کوي تعالی شوګر د کمی انسولین هارمون دی. ته چې غټېږي ستا د غټېدو لپاره په ماشوموالي کې ستا په وجود کې یو هارمون خارجيږي هغه ته گروث هارمون وای سوماتوټراپیک هارمون هغه ستا وجود په سونه غټېږي دغه ډیفاین کوي دغه کار کوي. پچا کې چې سیوا خارج شي هغه ډیر زیات دنګ شي او بچا کې چې ډېر کم خارج شي هغه چیت پاتې شي ډارف پاتې شي. مونږ ته ماشومالي باندې وایي څوک چې د مور خبره نه مني هغه داسې چیتقی پاتې کېږي او خو بیا راله سبق راکړو بیا وروسته خبر شو چې دا د سوماتوټراپیک هارمون سره کار ساتي کم خارج شو نو ته چیتې پاتې کېږي. دغه شانتې ته اډرینالین وګوره ستا په غوسه کې ستا په یره کې ستا په خوف کې کردار ادا کوي داسې مختلف قسمه هارمون شته دی. انټي ډایورټیک هارمون په مثال کې واله چې دې ټایم کې پروژه کې خو ډېر زیات په کار راځي په پېشمني کې چې ورته توین خلي او د خېټې نه د توربیلاډیم جوړ کړی که نه او سمې ډېرې اوبه وڅکې نو دغه اوبه سټور کول دا صلاحیت ګوره صرف په اوښ کې دا په انسان کې نه ښه نو د انسان نه ایکسټرا اوبه هغه د ریګولیټ کوي هغه د وجود نه وباسي نو دا انټي ډایورټیک هارمون کوي دا سیز نیپران سره ریلیټډ کار کوي. نو ګوره ستا په وجود کې مختلف قسمه کارونه کول سر انجام کول دا کار خاص قسمه اوبه ستا په وجود کې کوي چې د کوم ارګن نه اعضا نه هغه راوځي ته ګلینډ وایي دغې اوبو ته وایي هارمون ټیک ده. دا ډوپامین دی یو هارمون دې هارمون څه چل کوي ګوره دا ستا دماغ له خوشحالي ورکوي هیپینس ورکوي. ګوره دا هیپینس او دا خوشحالي ورکول نه ده دا ته چې خوشحاله شي او एकदम په خندا شي او په بق بق باندې خاندي خوشحاله خلک نه کنه دا خوشحالي نور هارمون هم ورکوي خاص قسم هارمون دي خو د پکې جدا کار دی. او زه تا په مثال پوهه کوم چې ته لږ وانت کې دا سیس ته بالکل کلیر شوی نه کنه ته د دې جرلې ته نه رسیدلې هغه پورې ته په خپل ځان باندې پروډکټ او کار نشي کولی پیداواري صلاحیتونه خپل نشي استعمالولی د دې مسلې جرلې ته بزان ورسي. لکه مثال کې طور پر یو هارمون دی هغه ته وایي سیروټونین دا هم سړي له خوشحالي ورکوي خو په ده کې او په ده کې فرق دی. دې ته له انسټنټ ګریټیفیکیشن درکوي دې ته له هغه خوشحالي درکوي او کوم چې एकदम سړي ته راشي او سم خوشحالي شي د خوشحالۍ نه داسې سور راوخي چې ته به وایې که ډزېږي ډوپامین کوي او په قلاره ریلیکس موډ کې چې کوم خوشحالي میلاویږي هغه سیروټونین کوي. زه تا په یو مثال پوهیږم چې ته دې دواړو کې فرق وپېژنې. مثال کې طور پر 1,000 روپۍ دي په دوو طریقو تا ته میلاوېدی شي چې ته خوشحالېږي. پیسې چې ویني که نه د فاطمې ورور قاضي اعظم چې ویني نو مطلب زړه خو خوشحالېږي که نه په دوو طریقو تا ته میلاوېدی شي. مثال کې طور پر ستا سره په جب کې اسم نشته دی کرلي پکې کرکټ کوي لاس دې شاته کړي دي په لاره باندې روان یو داسې ښکته ښکته ګوره एकदम دې 1,000 روپۍ ومنتلې نو هغه ټایم کې به ستا خوشحالي څنګه एकदम خوشحالي به تا ته میلاویږي داسې غوږونه به هم دې سره شي رنګ به دې سور شي او د شا خوا دې خوا به م وګورې او په لاره به بیا هسې بیسه خندا درځي چې روان دي دا एकदम خوشحالي میلاوېدل دقه ډوپامین کوي. خو اوس دا 1,000 روپۍ تا ته د تنخوا په شکل کې میلاوېدی شي ته د یو کمپنۍ سره کار کې میاشت کار وکړې میاشت بعد تا ته تنخوا میلاویږي نو تا ته پته ده چې میاشت بعد به ما ته تنخوا میلاویږي تنخوا ته ټایم ورلنډېږي ستا زړه رو رو خوشحالېږي
نو دا په قلاره ریلیکس خوشحالي چې ستا طرف ته راځي بیا چې تنخواه راشي او تنخواه ته درکړي ته خوشحاله شي دا سیروټونین کوي. دا یو کامن اگزامپل دی ډیپ جوور پکې نه ځو. د عام کس د لیمن په یول لپاره دا اگزامپل ما ورکو نو دا एकदम خوشحالي ورکول نه دا ډوپامین کوي. اوس په خبره باندې پوه شو. اوس د هارمون او پیجن ډوپامین اوس یاد ساته دا ډوپامین نه دی دا چې د کوم کارونو د وجه خارجيږي او هغه کارونه ته سیوا کې نو دا ډوپامین شي ستا په دماغو کې ډیر زیات په سیوا مقدار کې. کله چې دا په سیوا مقدار کې شي د دې د سیواواله طالب بدیږي دا ډیر زیات بیا طالب بدیږي. طالب بیا عام هغه کارونه په کم کې چې ستا فائدہ شته دی هغه د بيخي خوند نه درکې او نه ته کولای شي. لکه مثال کې تور پر موږ د سټډي مثال واغستو د مطالعه مثال تا دا کتاب ته کتلی نه پتا باندې سیچل شوی بیا یو پیج کتل بیا دو پیج کتل بیا کتاب کتل دا خو لري خبره ده. اوس ته د ډوپامین یو څو کار وخم چې کم د سې کارونه دي چې غستا په دماغ کې دا ډوپامین خارجي او دا څنګه ستا په دماغ کې سیوا کې د شي سیوا شوی دی او ته به څنګه راکمې چې پروډکټیو کارونه طرف ته خپل ځان بوزي. دی خو له غونډي ګور دا یو څو مثال راغستل شي وي دي. صحیح ده. نمبر 1 ویسټ اف ټایم ضایع کول. ګوره خاطر ټول دي طرف ته مخ ته کنه دا ټول دي طرف ته ستا دماغ بوزي دا یو کار هغه طرف ته بوزي او ستا پیداواري صلاحیتونه فروټفل ورک کول مفید کارونه کول چې تاسو فائدہ ملوي کې غاغه طرف ته پراته دي باقي ټول دي خو بوزي. ویسټینګ ټایم وخت ضایع کول. تبین کنه ځینې کسان یې هغه له دا سم مزه ور کوي دا ډوپامین دا غوي د دې د وجنه خارجيږي چې دوی ټایم ضایع کوي. ټول ورځ به خوشی ګرځي ته به حق د حیران چې لکه ته تنګي کنه د خدای ظالمه خود له مزه ور کوي خوشی ګرځي یو چوک کې ولاړ بل چوک کې ولاړ بل چوک کې ولاړ په چوکونو کې ودرېږي را ودرېږي د کور نه به بار تر وځي داسې وګوره هغه ګلاب شیر ولاړ دی زور بشي ګلاب شیر باندې بلا سواچې لګیا بشي ورته څنګه چل دی نو بیا خنو بیا پنځل سپېری بده نو بیا وکيو دغه سبب ولاړ بیا بل وخت بعد بل چوک وینال ته بلار شون چلته لاړ شي نور ملګرو سره یو ځای شون دغه سره غیبت پر دی راوالي غیبت په ول مزور کې پلان کې د سې د ډنګره د سې زی ډیر خپې جن موزي د سې پیجنم بیا بل چوک وینال ته بلار شي دوزي بولی دروغ په ول مزور کې خوشی ګرځیدل او د سې ناروا غوندي کې کارون کول د مزور کې ویسټینګ اف ټایم ضایع کول دا د ډوپامین خارجي. صحیح شو. خدق شانته کې خوراک کول ګوره ښه زه تا ته دا نه وایم چې دا ډوپامین بالکل بیکار شی دی دا د انسان د وجود لپاره ډېر لازمي دی دا یو نیورو ټرانسمیټر هم دی دا هارمون هم دی دا نور مفید کارونه کوي او خوشحالي خو ستا لپاره لازمي دی په انسان کې چې د خوشحالي فیکټر نه نو انسان به د دنیا نه سم زوالي بیا خو په زیات مقدار کې نه دی پکار. ګوره دوی ستا لپاره مفیدی خو لږه بخوري ته چې دوی بوتل دی راغسته یا پلته ګولې دی راغسته وته خطر ټولې دی خو بیا خو نقصان دی نو دغه شان د سیوا کې به نو اوس خوراک نه دم ډوپامین خارجي خیرات لاله کنه او مجمع تراواچ ولا او एकदम د پکې غوخه ولید چې پټه پکې پروت دی ډوپامین خارج شو په سیوا مقدار کې نه دا خوراک کول او بیا چې لا پکې لا مصالحداري روجي سیوا مزه دل درکې په دې په منګکانو باندې هغه ایکسپریمنټ هم چوي کنه دا خوراک کول ګوره خوراک ستاسو لپاره اهم دی خو ګډ وډ خوراکونه کول مصالحدار خوراکونه کول اني ټایم خوراک باندې پروت خوراک بل څه کار نه بل څه سوچ دي نه دا ډوپامین ستا په ذهن کې ډیر زیات سیوا کوي او چې کله ډیر زیات سیوا شي نو دام بیا مسله جوړي تعالی عام ساده خوراکونه چې ستا د لپاره فائدہ مند دي اته بیا مزه نه درکې. صحیح شو. دام ډوپامین خارجي او سټډیم ډوپامین خارجي خو ډیر کم خارجي د داغه طرف ته مخته ایله راتاویږي. سلیپینګ خوب کول خوب هم ستاسو لپاره اهم دی خو خاص مقدار کې دا هم سیوا کې نه چې سیوا ډوپامین ستاسو خارجي کې بیا د اق خوب د مزر کې کم خوب باندې د کارم نه کیږي او ټایم دی ضایع کیږي. ته ودی کنه اوس پروژه کې خو به زیات کسان ویني چې د پېشمنی نه بعد چر پاسي پېشمنی وکي مونږ کې ودی شي کنه پریوزي مړ بیا ماسپخین را پاسي ماسپخینی مونږ وکي بیا پریوزي مازیګر را پاسي مازیګر مونږ وکي نو هغه کوم ټایم لټای که فرض که خوب پکې کېدو چې وکم پکې روزه مادي را پاسم نو تش خوب نو چې یو سره ټول ورځ ودی نو هغه متل د پښتنو هغه کوم نه نو د بس پروډکټیو کارونه وکي یوزفل کارونه فروټفل کارونه مفید کارونه چې دل د ذات له فائدہ ورکیا به دې څه وکي نشي کولای. خدق شانت کې ګوره دا چې کم مې یاد کړ دا اوس هم دونه خطرناک نه دي د ټایم کې چې د ټولو نه خطرناک سورس جوړ شوی دی د ډوپامین چې ډوپامین زمونږ په یوت کې په ینګ نسل کې ډېر زیات سیوا کړی دی ادا شی دی د سوشل میډیا استعمال. دا سوشل میډیا نه دی ګوره یاد ساده د فائدې هم ډېرې د حد نه سیوا دي د نقصانات هم د حد نه سیوا دي. مثال دی وچاړې دی چاکونی زه تعالی درکم ته یو کس والم شي
نقصان دی، د حد نه سوا نقصان دی. ته په ځان له فروټس هم روژه ماتي له کټ کولی شي، چارټ جوړولی شي، فایده ده. داسې سوشل میډیا ده. یوټیوب دی، یوټیوب نه بهترین سکول کالج یونیورسټي نن سبا نشته دی. داسې په خلکو زده کړې کړي دي، خپلې کمپنیانې پوره ودرولي دي د یوټیوب نه، فایده ده. خو نقصان هله دی چې کله خلک لیکچر نشي اورېدلی پوره. زما لیکچر ټوټل څونه 20 یا چې زیات سوا شي 25 منټې، دې ته هم خلک زړه نشي ټینګولی. سر لیکچر ډېر اوږد دی، تا چېرته لیکچر اورېدلی دی؟ لیکچر ګنټې ته رسي، دا خو زه ګنټې ته نه رسوم. خو هغوی 20-25 منټ کنسنټریشن پاور دونه کم شوی، سوچ کوم نشي ورته کېناستی چې واوري. نو دی به فروټفل کارونه څه وکړي؟ ولې د ډوپامین سوشل میډیا دې حد ته رسولي چې د شارټ انسټنټ ګریټیفیکیشن پکار دی. په دقیقې باندې ټیک ټاک والا پوهیو، نو هغوی د ټیک ټاک په داسې انداز کې جوړ کړی دی چې دا تاله انسټنټ ګریټیفیکیشن درکوي، एकदम د ډوپامین بار بار خارجي. نو بس ته په هغې کې سم اډکټډ یې، نشي ترې پاسېدی. دا ټوله ورځ دې دا څپېړه مخ ته نیولي او دا ګوته دې داسې کړي، دا روان. او څه پکې ګورئ؟ چا به پکې بو کړی، څوک به پکې لپسینګ کوي، ګانې به وایي، چا به د ځان نه بدماشان جوړ کړي، ډایلاګ به وایي. هسې عجیبه عجیبه کارونه به ویني چې د حد نه سوا بېوقوفه زمانه به درته ښکاري چې خو دی به ورته ناست وي، بس میوزیک وغیره ورسره لګوي، څه فلټر ملټر یې له مزه ورکوي، یا به لایف ته ناست هغه به له مزه ورکوي. دغه سوشل میډیا، دغه فضول کانټنټ چې کوم په سوشل میډیا کې دی، دا ډوپامین د حد نه سوا خارجي. نو چې کله ستا ډوپامین د حد نه سوا خارج شي، سوال نه پیدا کېږي چې ستا سټډي ته زړه ولګي، ستا مطالعې ته زړه ولګي. هر داسې فروټفل کار چې تا له فایده درکوي، ستا دپاره مفید وي، چې هغې ته ستا زړه ولګي، دا نشي کېدی. ولې نشي کېدی؟ زه تا اوس په یو مثال باندې پوهه کوم. ګوره، د کوم ډوپامین خارجيږي په سټډي کې، او په سوشل میډیا کې ډوپامین خارجيږي. نو بیا ولې ته دا په داسې مثال باندې ځان ته کلیر کولی شي چې مثال کې طور پر چای ده، چای یو کپ چای ده، صحیح شو؟ ته چای څکې او په چای کې اچې 1 چمچ چینی روزانه چای څکې، تا باندې نارمل لګي. تا داسې کار وکړه چې لږه خوږه چای څکم، خوږو ته مې زړه شوی، دا خوږه هم تا د ډوپامین خارجي. ته داسې کار وکړې چې ته پکې 2 چمچ چینی اچول شروع کړې، ډوپامین لاقدار شه، په دې خوږوالي باندې فوکس وکړه چې تا ته دا مثال کلیر شي. د 1 چمچ چینی نه دی چې 2 چمچ چینی ته واړوله، تا باندې به اوس چای لګي خوږه. یو ورځ به د باندې خوږه ولګي، 2 ورځې به د باندې خوږه ولګي، 3 ورځې، 4 ورځې، بیا پسې په قلاره به ته د دې چای سره هم عادي شي، بیا به تا باندې دا نارمل چای لګي، خوږه به د باندې نه لګي. بیا د خوږولو دپاره به پکې ته یو بل چمچ هم اضافه کړې، خو بل چمچ ته لا نه وړو. دا 2 چمچ چینی په تا باندې اوس نارمل لګي، تا له پکې چا 1 چمچ چینی واچوله، نو هغه 1 چمچ چینی چې تا باندې په سټارټ کې خوږه او نارمل لګېدله، هغه به تا باندې اوس الټه پیکه لګي. ولې؟ تا خوږه ډېره زیاته څکلې ده. نو چینی خو دام د پدې کې شته، خو تا باندې د حد نه سوا پیکه لګي چې دا خو ډېره زیاته پیکه ده. دقه کار کې ستا د ډوپامین په ترو باندې ستا وجود سره، ستا دماغ سره. ته سوشل میډیا کې او د ټیک ټاک غونته کې اپ ته، او ټیک ټاک اپ نه یادوم، کو یوټیوب دی، که فیسبوک دی، په کوم ځای کې چې فضول کانټنټ موجود دی، فضول کانټنټ ته ناست ټایم هسې فضول اړې ستا ډوپامین د حد نه سوا خارج شوي دي. نو بیا داسې کار چې په هغې کې ډوپامین کم خارجېږي، هغې کې تا له ستا دماغ له مزه نه ورځي، ستا دماغ بور محسوسوي، سم تنګېږي. ته زړه نشي کولی چې اوس کتاب ته کښېنې او مطالعه وکړي، یا څه خپل بزنس پلانز وغیره جوړ کړي، یا څه نور پروډکټیو کارونه وکړي. دا ستا نه بیا نه کېږي. نو د دې حل څه دی؟ حل د دې دا دی چې دغه ډوپامین ته چې د حد نه سوا کنزیوم کول شروع کړي دي، دا راکمول دي. تا ته پته شته د ریسرچ نه ثابته خبره ده، د ریسرچ نه چې کوم زمونږ د نن نه 30 کاله یا 40 کاله مخکینی نسلو، د هغوی چې څومره ډوپامین لیولو، د هغوی چې خاص ډوپامین لیولو، تا ته پته شته د هغې نه 400 چنده سوا د دې نسل دی، 400 چنده سوا د دې سوشل میډیا کې د غلط کانټنټ د وجې نه داسې حد ته دا را رسېدلی دی. 400 چنده سوا چا ډوپامین سوا شو، نو هغه له په داسې کارونو کې بیا مزه ورځي چې کوم فروټفل کارونه وي، په هغې کې ډوپامین کم خارجېږي. د خو سوا ډوپامین د ده نه خو نشه یي جوړ شوی، یو قسم له مثال د نشې دی، د سوا نشه اوس غواړي، کریوینګ کوي د ده وجود د سوا نشې دپاره. نو حل یې اوس څه دی؟ اوس به دی دا ډوپامین راکموي. ډوپامین به څنګه کموي؟ دغه کارونه به مسلسل پرېږدي او واپس به نه شروع کوي، کوم کارونه چې په ده کې دا ډوپامین سوا خارجي. بس د دې نه بغیر بل څه حل نشته دی. دا به نه وایي چې زه عادي شوی یم، ځان ته نشم ساتلی. څنګه چې نشه د نشې په سنټرو کې د نشې نه اړوي، دغه شانتې به ترې ځان اړوي. او دا روژه د هغې بهترین چانس دی. یقین وکړه، روژه چې د باقي ګناهونو د مختلفو څیزونو نه ستا په زړه کې چې د چا په زړه کې د الله تعالی یری هغه یادومه. هغه کسان نه یو نیم خو پکې روژه خوري، ایسته ناستي ټک دې وباسي، هغه نه یادومه.
د چا په زړه کې چې الله تعالی یری او مختلف قسمه داسې کارونه چې د ګناهونو نه ځان بچو ساتي ایون تر دې چې ګوره خوراک کې خو ګناه نشته کنه روزه تا باندې خوراک کم بندي دا ولې ستا ډوپامین ستا نفس بیخي کنټرول کوي بالکل د یو داسې پیریډ نه پاس کوي چې دا ډوپامین ستا خط راشي سم خط راشي دغه ته ډوپامین ډیټاکسیفیکیشن دا ډوپامین ډیټاکسیفیکیشن بهترینه موقع ده روزه نو بیا بس چلو شي د هغه نه بعد بیا ته هغه کارونه طرف ته نه ځي د فروټفل کار طرف ته چې بیا په قلاره تلل شروع شي طالب هغه مزه درکړي یقین وکړه کتاب کتل به طالب بیا مزه درکړي ته به پاسې نه د دې مثال داسې دی لکه دغه 2 چمچو چینو والا چې اوس تا د چوي एकदम در باندې چا بالکل پیکه کړه چې نه بس کې چینی در باندې بند د ډاکټر در باندې بند کړه کړي چینی او خوړه ستند دوام خیر دی نشته او ته د ستند نه سم یریږي نو تا د کار وکړه چې دا بس نس کوم ځا پیکه چي راوړه اوس ته پیکه چي اسکي 2-3 میاشتې بالکل پیکه چي اوس کې چې د سره پکې چینی نه او اوس واپس تا ته چینی آزاد شو او صرف یو چمچ ځه نیمه چمچ چینی پکې درته چا واچوله هغه نیمه چمچ چینی بم پتا باندې سم خوګه کی وسه پورې در باندې یو خوګه نه لګي د ځکه چې 2 چمچ و پکې وي اوس به در باندې نیمم خوګه لګي ځکه چې تا ډیره موده پیکس کړی دا دقه حل دی چې ته د فزول کانټنټ نه د مختلف قسمه فزول ګرځیدلو نه فزول اکسترا خوب کول نه نور فزول کارونه نه ځان وساتي مسلسل ته ځان وساتي ستاسو د وجود سم تنګ شي ستاسو د وجود ته مینت شروع کی چې لږ ډوپامین پکار دی لږ ستاسو د کار وکړي چې ډوپامین ملاو شي ته بیا سټډي راوالي نو چې ته څنګه سټډي راوالي نو یاد ساته سټډي مطالعه چې کې کنه او ته څنګه وځد کی نو عموم ستاسو ډوپامین خارجيږي خو هغه ډوپامین په کم مقدار کې خارجيږي اوس چون کې تا ځان مسلسل سو میاشتې دا کارونه ساتلې دا کم مقدار ډوپامین به ستاسو وجود ته کافي ښکاري نو طالب سټډي بیا مزه درکړي بس دا ستا غلی اول دی چې ستا ډوپامین ډیټاکسیفیکیشن سټپ بای سټپ وشو او د روزي په دې میاشت کې تا ته موي په 10 ورځو کې ډېر بهترین کېدی شي یو عادت 21 دن چې مسلسل ته وکړي کنه غستا عادت کېدی شي او روزه 10 ورځې ده یاد ساته د نفس کنټرول کولو د سیوا ډوپامین نه ځان بچ کولو ډوپامین مکمل ختمول نه ډوپامین اهم دی د سیوا ډوپامین نه ځان بچ کولو بهترینه موقع ده نو بیا دا غینه بعد بیا ته هغه کارونه نه کوي نو بیا به سټډي کوي نو سټډي کې بندل نه وي سز د کې سنا ډوپامین به خارجيږي هغه هم تعالی مزه درکې ستا وجود له مزه ورکې ته باقي هغه کارونه طرف ته نه زی صرف سټډي بکې صرف پروډکټیو کارونه بکې خپل بزنس پلان وغیرہ جوړول د فیوچر لپاره سوچ کول نو د دې سره به ستا وجود ستا بیهیویر په قلاره غونټه کې ډایرکټ شي فروټفل کارونه طرف ته او بیا به ستا باقي ژوند ټولاغه طرف ته رواني نو دا شو ستا پلان ستا منصوبه چې د دې په تر باندې ته خپل ځان فروټفل کارونه طرف ته پروډکټیو کارونه طرف ته مفید کارونه طرف ته مایل کولای شي خو یاد ساته په اخر کې ته یو متل دی د پښتنو هغه متل دی وای ګوړه وایا خله به دی خوږي دا متل ګوره غلط دی ښه وی ولی دا موبایل لاس کې نیول کنه دا لکسر تکي دا واخو ګټ تکي نه چې څوک دی ان نه چې لیونه وته نخکاری او شروع واچو ګوړه وایا وای یو 1500 پیری وای ستاسو خله خوږی شي ګوړه د خړلې نه خله نه خوږی ګوړه بخوري نو دغه شانت کې صرف پلانونو کتلو سره او پلان بکوم او کوم په دې باندې کار نه کیږي سټپ باخله کې سٹارټ والا ان شاء الله ستاسو مستقبل به سباله بدلی او ماته به صرف دعا کې وما علينا الا البلاغ جزاكم الله خير